با شما هستم، صبحتان بخیر. و در ادامه برنامه در این بخش مهماندار هستم خوشبختانه با دکتر کمال سادات، معین پیشین وزارت اطلاعات و فرهنگ. خوشبختانه در برنامه تشریف آوردن و در مورد صلح در افغانستان بیشتر صحبت ها را با دکتر صاحب می داشته باشیم. شما هم ما را همراه باشین. سلام، صبحتان بخیر. بسیار زیاد خوش. سلام داشت صاحب، سلام بخیر. دیر مننه. شب نبی بی کرشما بی بی خوشحال شی، آباد شی. تاسو او که در منو لیدونکو تا سهار په خیر وای. مننه. مننه تاسو نام د سول پاړه تاسو نام او سول په افغانستان کې نو تاسو نو وو. ها، لمړی خدا چې تقریبا 50 کال کېږي چې په افغانستان کې شخې شولانګې د جنگونه دا روان دي. لبد برغه ستاسو په شان خایسته خایسته خویندې، پیغلې، ورونه، ځوانان په ملیوناو دغه د جنگ قربانیان شول او دغه جنگونه تر اوسه پورې دي. مهمه خبره دا ده چې اوس څه کول په کار دي ځوانانو ته چې هغوی د سولې دپاره کوټلي ګمونه پورته کړي او نور په افغانستان کې دغه جنگونه ختم شي. که ای طرف ته دي طالبانو طرف ته، که دې طرف ته دي حکومت طرف ته، ټول ځوانان هغه د جنگ قربانیان دي. نو په دې اساس ځوانانو ته په کار دی چې ډیر کوټلي ګمونه پورته کړي او د سولې په اړه که هغه شاعر دی، که سندرغاړی دی، که پولیس دی، که طالب دی، که متعلم دی، که محصل دی، که دکاندار دی، که ډیراور دی، چې هر څوک دی په ولنټیر داوطلبانه ډول نه چې د سولې دپاره کار وکړي، د سولې ذهنیت چې دی دا په نور په خلکو کې عام کړي. مثال که یو څوک ووایي چې هغه د کور میرمنه ده، هغه د سولې دپاره څنګه کار وکړي؟ هغه که چیرته ګودر ته په اوبو پسې ځي، که چیر کې کلي کوم کې په لرو پرتو ولسوالیو کې مړی ژوندی وي، واده وي، ښدي وي، نو د نورو خلکو سره د په څنګ کې کښېني، د سولې په اړه د خبرې ورسره وکړي. زموږ ستاسو د ډیرو خویندو ورونه، د ډیرو میندو زمن هغهی طالبانو طرف ته دي، هغوی سره د کښېني چې طالبان ورونه چې جنګونه کوي په کوم هدف؟ نړیوال ځواکونه به هم له افغانستان نه ووځي او ډېر ووتل. که دلته نور د حکومت کې تره کسان دي، دغه خویندې میندې دا دې د خپلو مشرانو ته ووایي چې د جنګونه په کوم اساس؟ فکر کوم چې که موږ افغانان په خپله وغواړو چې دغه جنګ ته د پای ټکی کېږدو، بیا مشکل نشته. خو په سیاسي لحاظ په نورو نظامي اړخونو باندې د افغانستان جنگ چې دی هغه د افغانستان مسله هم نه دی او د سیمې مسله هم نه دی، دا په نړیواله مسله ده چې ټول نړیوال په ځینې هیوادونه په دې کې دخیل دي. خو مهمه خبره ده چې که موږ تاسو وغواړو خپل افغانان بیا په افغانستان کې سوله امن چې دی هغه راتلی شي. بسیار. خب دکتر صاحب، چون شما معین پیشین وزارت اطلاعات و فرهنگ هم بودین، تجربه خیلی خوب داشتین در این عرصه، چقدر صلح میتونه در افغانستان تاثیر خوب بالای فرهنگ و هنر ما بیشتر داشته باشه؟ اگر ما در فضای صلح باشیم و قرار بگیریم، چقدر میتونیم که سطح فرهنگ ما و همچنان همه هنرهای ما را بیشتر بسازیم، در افغانستان موفقانه عمل کنیم؟ بله، زه چې په خپله دنده کې وم، زه له ځوانانو او خویندو پیغلو ورونو نه ډیره ډیره مننه کوم. او زموږ سره په سلګونو داوطلبانه ولنټیر ځوانان وو، هغوی په خپلو مصرفونو باندې زموږ سره بیلو ولایتونو ته ولاړل، هغوی د سولې شعارونه ورکړل، د خلکو کورونو ته ورغلل، یوه یوه کور ته هم ورغلل او نورو هیوادونو ته ولاړو په خپلو مصرفونو باندې. لکه موږ په انډیا کې دلی کې یو کانفرانس درلودی، یوت انټرنیشنل پیس کانفرانس فار د ځوانانو نړیوال کانفرانس د سولې په اړه، دوه اویا هیوادونو ځوانانو په هغې کې ګډون کړی و. نو همداشان په نورو اړخونو کې د رضاکارو ځوانانو شورا مو جوړه کړه د سولې په اړه، هغوی به کلو بنډو ته، ولایتونو ته، راډیوګانو، ټي ویګانو کې به کښېنستل، د سولې په اړه به یې پروګرامونه مخکې بول او یو ذهنیت به یې خلکو ته ورکولو. نو په دې اساس او سوله
امن په دا په هر شی باندې تاثیر کوي، کپو فرهنګ دی، کپو نور اړخونو باندې دی، کپو اقتصاد دی، کپو مینه محبت دی، کپو تعلیم دی، خورکی دا خو په هر شی باندې تاثیر کوي. لیکن متاسفانه دغه 50 کاله چې جنگ په افغانستان کې روان دی دغه هر څه خراب کړ. کیدای شي زموږ تاسو خبرې ډیرو خلکو ته تکراری وي او خلک دا خبرې وکړي چې د 50 کاله کېږي چې خلک په سوله باندې لګیا دي، خو ځنې قهرمان خلک شته، ځوانان شته چې هغه یو څوک به را پیدا شي، یو څوک شته چې هغه به د سولې دپاره ډیر کار وکړي، هغه به شپه ورځ د سولې دپاره یو واکي. لکه زموږ ځنې ځوانان هغه د سولې سفیران جوړ شول، هغې د سولې وډونه وګټل، هغوی ملګرو ملتونو ته لار پیدا کړه. داسې تکړه کوي د ښه فکر خواندان ځوانان ورونه خویندې دا شته، د هغوی له برکته به په افغانستان کې سوله راځي. هغه کسان چې موږ تاسو یې د 50 کاله کېږي چې ووژلو، بیا به د هغوی دپاره په افغانستان کې ځای نه وي، هغه به محاکمه کېږي، هغوی نه به د دغو قتلونو پوښتنه کېږي. بیبي تاسو وګورئ، موږ تاسو په دې ځای کې محفوظ نه یو. څومره ژورنالیستان شهیدان شول، تراشه کابل پوهنتون دا ستاسو په شان ته خیسته خیسته خویندې، د دغو تخنیکرانو په شان خیسته خیسته ځوانان شهیدان نشول. تراشه دکاندار دلته محفوظ دی، ډیرور محفوظ دی، مطالعه محصل سندرغاړی بل څوک دا به د دې نه بده خبره، د دې نه بده ورځ کومه یواده خورکۍ چې په افغانستان کې نه دی راغلی. یو هیواد ماته وښایي چې دومره بدې ورځې چښتن وي لکه موږ تاسو چې یو. زموږ ستاسو 15,000 کلن تاریخ، زموږ ستاسو هغه غیرت، میړانه، اتفاق او سمه مسلمانی ادې ته وایي چې په خپلو منځونو کې 50 کاله سره ووژنو. ستا ملګری چیرته ده خورکۍ؟ بیبي ستا ملګری چیرته ده؟ ستا په ټلیفونو کې به اوس ډېرې داسې شمېرې وي چې هغه به شهیدان شوي وي خورکۍ. ټلیفون به کار نه کوي. ولې دومره مرګونه، دومره جنګونه؟ د څه دپاره؟ د اسلام دپاره، د اقتصاد دپاره، دلته د وطن د ګټلو دپاره، په نورو اړخونو کې د څه دپاره؟ موږ په دا پیغام ورکول غواړو ټولو ته، طالبه وروره ورور مې، حکومت وروره ورور مې، سره کینئ، خبرې سره وکړئ، په منځ کې مو موږ تباه او برباد کړو. بیبي په دې اساس د هر چا د دنده مسولیت دی چې د سولې دپاره کار وکړي. د هر چا دی. په کوم هیواد کې داسې کم هیوادونه به وي چې د هغې جمهور رئیسان وژل شوي وي؟ موږ تاسو جمهور رئیسان وګورئ، تیکې تیکې نه شول. وزیران صاحبان مو وګورئ، تیکې تیکې نه شول. موینان، ولیان، دکانداران، ډیرواران، نور خلک په نورو هیوادونو کې والله نقشې جوړوي. ته لاړه شه چین ته، نورو هیوادونو ته، یو کال چې ورشې په یو ځای کې ښار نه وي، هی نه وای ښار آباد شوی وي. په افغانستان کې بیبي په یو ځای کې ادیرا نه وي، هی نه وي ادیرا جوړه شوې وي. ته خو بیبي لاړې شئ ولسوالیو ته، والله نوي ادیرې جوړې شوې وي چې ورشې وبه وایي چې یو ښار ته لاړم، دومره جنډې به یې رغونه په شهیدانو ولاړې وي. خلک خرونه جوړوي، آبادۍ جوړوي، موږ ادیرې جوړوو. د خلکو ځوانان چې وي هغه تعلیم یافته کېږي، مسټری اخلي، دکتوری اخلي، پی ایچ ډی اخلي. زموږ ځوانان د مسټری، پی ایچ ډی متعلمین ډاکټران مې لاړل هدیرو ته. خلک سیالۍ جوړوي، کتار ولاړ وي ځوانان، او د موږ د ځوانانو کتار قبرونه. دا چا وکړل؟ دا زنو د خاینینو وکړل، د جنگجو خلکو. دا جنگجو خلک جدي خورکۍ هیڅ چا نه بونه ویرېږئ، جرات به کوئ. دا وطن په دې به دا خاینین څه د خاینین چې هر طرف ته وي چې زموږ ځوانان زموږ افغانان وژني. آ خاین دی، آ قاتل دی، آ زموږ ستاسو د افغانانو د وژنو مسؤول دی چې هر طرف ته وي خورکۍ. دې ځوانانو ته وایي چې ځوانه ولې ناست یې؟ ځوانه ته په فیسبوک کې څه شی کوې خورکۍ؟ ستا د ګروپونه مو چې جوړ کړی دي، دا خاینان وټکوئ که نه؟ دا چې موږ تاسو وژنې دلته آرام نه وي چې هر طرف ته وي خورکۍ، چې په هره ډله پورې تړلې وي، که په دفتر کې وي، که په غره کې وي، که په سرخ کې وي، چې هر طرف ته وي. ځوانه وکئ جرات، وکئ
دا خاینین دا کتلین د نورو هیوادونو مشران خپل خلکو ته ژوند راوړي ترقی راوړي ابدی راوړي یو طرف ته ځوان می وژل کیږي بل طرف ته می ځوان وژل کیږي یو طرف ته می خورکی پنډه شي بل طرف ته می خورکی پنډه شي کله هلته وشي جنگ کله دلته وشي جنگ کله هلته وشي مړی کله دلته وشي مړی دا تر سو پورې خور جانې وخورکی قسم په خدای چې د نن نن شپه یې واده وي واده هغه خلک شهیدن شوي وي داسې خو والله که کیږي چې زما مشر دی بس سیاست کوم بل طرف ته مې مشر دی سیاست کوم ځوانان راولا په بیلابیلو نومونو یا وطن نه دفاع ده یو هم نارې وهي وطن نه دفاع کوم بل هم نارې وهي وطن نه دفاع کوم د خلکو نه دفاع کوم کومه دفاع زه خو دې تباه کړم زه خو دې برباد کړم زه خو دې بېسواده کړم زه خو دې معتاد کړم زه خو دې معیوب کړم زما خورکۍ کونډه زما مورکۍ مورجانه بوره شوه څوک مې دفاع کوي یا مهرباني دفاع څه شي ته وایي دفاع دې ته وایي چې 50 کاله دې زه تباه او برباد شم ای مشره تا ته وایم ای مشره تا ته وایم کوم مشران مشران خو هغې ته وایي چې تا ته کور جوړ کړي مشران خو یې ته وایي چې پوهنتون درته جوړ کړي مشران خو هغو ته وایي چې تعلیم افتا دې کړي معتاد دې نه کړي زما ځوان خو د غم نه درد نه د وژلو نه معتاد شو بېسواده شو نورو هیوادونو ته تختې په دریابونو کې د څه شي خوراک شول میانو خوراک نه شول دا یو طرف ته موږ تاسو مشران نه لرو هېڅ موږ تاسو مشران نه لرو مشران مو چې لرله دلته به په عزت سره ناست و زه به نه وم مجبور ما به د خپل مشر د خپل رهبر د خپل سیاستدان د بل قدر کړی وای ما به دلته په ښه نوم یاد کړی وای مجبور یم خورکۍ زړه مې سوځي ملګری مې شهید ده ورور مې شهید ده وطنوال مې ټوټې ټوټې ده ښار مې نه جوړېږي ادیرې مې جوړېږي خورکۍ ستاسو په شان ته ښایسته ښایسته خویندې مې بورې دي ګونډې دي ورونه یې نشته وخورکۍ زه والله که بیادبه وم زه والله ډېر عزتمند سړی وم څه وکم عزت مې خاورې شو خورکۍ عزت مې خاورې شو خورکۍ مې نورو هیوادونو کې مې سوال کوي والله خلک په بده سترګه ورته ګوري زه مجبور نه یم زه خپل عزت نه لرم زه د خپلې خورکۍ عزت نه غواړم نو په دې اساس ټولو نه مې غوښتنه دا ده چې طالب وروره سلام درته کوم د خدای د پاره د حکومتي ورونو مشرانو سلام درته کوم د خدای د پاره سبا بله ورځ بیا سره کینئ خورکۍ یو ملت بیا سره کینئ تیر شئ د ځنو غیرتونو نه هر چا چې جنگ وګټلو هغه ناکام دی هر چا چې په دې جنگ کې شکست وخوړو زما ورته سلام دی زموږ بریالی دی زموږ مشر دی زموږ ورته سلام دی سره کینئ د ورونو په شان دواړه مسلمانان یې او موږ ته سوله راولئ که سوله مو رانه وسته دواړه اړخونه زموږ غټ دښمنان یې قتیلین مو یې ممنون از تک شما خوبان عزیزانی که تا ایدم ما را همراه بودین و تنها نگذاشتین آرزو هستم با بقیه برنامه های تلویزیون خورشید حتما باشین و بیننده باشین تا سلام فرصت دوباره علی یار مددگار تمامی شما لحظات اوقات خوش و بقیه برنامه های تلویزیون خورشید را فراموش نکنید.